السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عرفان اللہ مستہ سرور تاسو من کرے پروگرام د پښتو فوټو ایڈیټینګ ان نیوز البیا دی یو نیو ویډیو سره حاضر یم. امید لرم چې تاسو به خوښ شئ. د ویډیو شروع کیدو نه مخکې زه تاسو ته دا وایم که تاسو چیرې تر اوسه پورې زموږ د یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړی نو پلیز سبسکرایب کړئ. ټیم ډیر نه خراب وو زموږ په ویډیو طرف ته. دا ټول ناول به تاسو په خپل موبایل کې یو داسې تصویر وباسي او بیا به همدا تصویر په خپل موبایل کې د بیکارت اپلیکیشن کې اوپن کړئ. چې په دې پلس نشان باندې تاسو کلیک وکړئ دلته کې به تاسو ته خپل تصویر راشي او هغه باندې کلیک وکړئ او دلته کې په دې سیټ باندې کلیک وکړئ. همدا تصویر به تاسو بیکار ته راشي. ټول ناول به تاسو په دلته کې په بیوټي باندې کلیک وکړئ او دلته کې به تاسو په سموت باندې کلیک وکړئ. دا سموت به تاسو اټومیټیکلی وشي نو تاسو به لږ سیز ورته کم کوي چې څومره تاسو سموت خوښوي عمره منتخب کړئ او په ټیک مارک باندې کلیک وکړئ. دوباره به تاسو بیا دلته دا راشي او دلته کې به تاسو په ده باندې کلیک وکړئ. چې د باندې کلیک وکړئ د سره به تاسو د مخ رنگ چې کم دی دا به لږ سپین شي او به تاسو په ټیک مارک باندې کلیک وکړئ او اوس به تاسو دلته راشي ایفیکټ ته او ایفیکټ کې به دلته ټولو نه آخري نمبر باندې چې کم دی کلر په دې کلر باندې به کلیک وکړئ او دلته دا به راشي سچوریشن باندې به کلیک وکړئ. نو دلته تاسو لږ مخ ته بوځئ چې ته بیک ګراؤنډ کلر چې کم دی دا لږ ښایسته شي. نو بیا به تاسو په برش باندې کلیک وکړئ او چې مخ رنګ مو کوم د سره لږ سور شوی غوندې دی نو دا به تاسو ته ریمو وکړئ. او که ویډیو مو خوښه شوې وي نو پلیز لایک کمنټ ضرور کوئ او که تاسو ته څه قسم ته پرابلم هم وي نو تاسو موږ نه په کمنټ کې تپوس کولی شئ. دا چې کله تاسو داسې وکړو نو تاسو به سمپلی ته دلته ډراو ته راشي او پر ډرا باندې به کلیک وکړئ. دوباره به بیا پر ډرا باندې کلیک وکړئ او تاسو ته به دا درې لکې راشي په ده باندې به کلیک وکړئ. اوس امیج باندې به کلیک وکړئ. دا تصویر به تاسو په ګیلري کې سیو شي. چې کله سیو شي تاسو به سمپلی دلته نه بیک لاړ شئ او تاسو به دلته ته راشي ایډیټ فوټو باندې به کلیک وکړئ. دلته به تاسو ته د موبایل پی این جی په ډسکرپشن کې میلاو شي. د دې لینک به تاسو ته په ډسکرپشن کې میلاو شي. سمپلی تاسو په لینک باندې کلیک وکړئ او دا پی این جی به تاسو ته راشي په خپل موبایل کې ډاونلوډ کړئ. چې کله دا تاسو وکړئ تاسو به پلس نشان باندې کلیک وکړئ او ایډیټ فوټو باندې به کلیک وکړئ. دلته کې چې تاسو کوم تصویر دا اول نه سیو کړی وي هغه تصویر باندې به کلیک وکړئ او ایډیټ باندې به کلیک وکړئ. دا تصویر به دلته ته راشي. دا به دلته کې صحیح طریقې سره منتخب کړئ او بیا به دلته ته راشي او دا کلر به یې لږ کم کړئ چې تاسو ته هلته صحیح په ختمېدو کې اوس تاسو ته چې څنګه دا لږ تاسو ختموي نو تاسو ته به صحیح ښکاري. هلته کې بیا به تاسو په برش باندې کلیک وکړئ او دا چې کوم بهر ته د موبایل نه بهر ته تصویر راوته دی نو دا به تاسو ریمو کړئ. او تاسو ټیم زه ډېر نه خرابوم. دا ویډیو زه لږ اسکیپ کوم نو تاسو ګورئ ما ښه صحیح طریقې سره چې کوم بیک ګراؤنډ هغه ته ختم کړو. تاسو په ټیک مار باندې کلیک وکړئ او دوباره به د تصویر چې کوم کلر دی هغه به تاسو صحیح طریقې سره ورکړي. دا اپوزټ چې کومه دی دا به تاسو مخ ته بوځي نو د کلر به تیز شي. چې کله د تاسو صحیح طریقې سره منتخب کړئ تاسو سمپل ټیک مارک باندې کلیک وکړئ او دلته کې به تاسو دوباره بیا ایفیکټ ته راشئ او دلته کې به تاسو په بلر باندې کلیک وکړئ. چې بلر باندې مو کلیک وکړئ دلته کې به تاسو لینس بلر تاسو ته راشي. په ده باندې به تاسو کلیک وکړئ او چې کوم ښکته دی نو دا به تاسو بالکل زیرو ته راولئ او دا چې کوم دی تاسو خپل اندازې مطابق سره بلر ورکړئ. چې څومره تاسو څنګه تاسو ورته تصویر هغې اندازې سره تاسو ته بلر ورکړئ. بیا به سمپل تاسو په برش باندې کلیک وکړئ او دوباره به په برش باندې کلیک وکړئ. سیز به ورته لږ کم کړئ او چې تاسو کوم دا تصویر دی په موبایل کې نه نو دا به تاسو بیا دنه بلر لرې کړئ چې صحیح ښکاري. او که تاسو ته څه قسم ته پرابلم هم وي نو تاسو موږ نه تپوس په کمنټ کې کولی شئ. او که ویډیو مو خوښه شوې وي نو لایک کمنټ لازمي کوئ. چې کله دا تاسو وکړو نو سمپلی تاسو بیا په پاسه په ټیک مارک باندې کلیک وکړئ.
دوستاسو ګورې چې څنګه طریقې سره خسته بلر ورته وشو اندازې طریقې سره بي تاسو ورته بلر وکړي او خپل اندازې ته تصویر اندازې ته ګورې چې څومره بلر ورسره خوند کوي. ما عمره بلر ورته ویر کې په ټیک مار باندې کلیک وکړې دلته سمپلي بیا تاسو ډراو ته راشي په ډراو باندې کلیک وکړې او په درو لکیرو باندې کلیک وکړې درو ټکي باندې په سیو ایمیج باندې کلیک وکړې دا به تاسو ګیلري کې سیو شي او دا به تاسو دا تصویر لیټ روم ته راوړي. تاسو به سمپلي لیټ روم کې دا تصویر ایډیټ شوی وي دا به تاسو په خپل لیټ روم کې دا تصویر اوپن کړئ او په لیټ روم کې به تاسو اوس درته کلر ورکړئ. خو کلر په تاسو باندې ډیپینډ دی چې څنګه تاسو تصویر هغه شانتې به تاسو دلته کې ورته کلر کوئ. چې تاسو په لیټ روم کې صرف تاسو د خپل موبایل تصویر ته کلر کولی شئ صرف د بیک ګراوند ته. که تاسو بیک ګراوند تور کلر کې غواړئ نو تور کلر هم ورکولی شئ او که سپین کلر کې غواړئ سپین کلر هم ورکولی شئ او که زیړ کلر کې غواړئ زیړ کلر کې او که شین کلر کې غواړئ چې څنګه تاسو د مرضی وینو هغه شانتي کلر تاسو په دې لیټ روم کې خپل موبایل بیک ګراوند ته ورکولی شئ. نو دا اوس تاسو باندې ډیپینډ دی چې څنګه تاسو تصویر وي هغه شانتي تاسو ورته رنگ ورکوئ کلر ورته ورکوئ. نو دلته کې چې کله تاسو وکړو بیا به تاسو مکس ته راشي او میکس کې بند تاسو ته کلر ورکړي. تاسو ګورئ چې مخ ته ځئ نو کلر یو شان کیږي او چې ښکته ځئ نو کلر بل شان کیږي. نو دا کې به تاسو ګورئ چې څنګه کلر تاسو تصویر سره خوند کوي هغه شانتي کلر به تاسو لیټ روم کې خپل تصویر ته ورکړي او تاسو ته دا ډن ښکاري. نو تاسو به چې کله دا کلر مکمل ورکړي نو تاسو به بیا په دې ډن باندې کلیک وکړئ. چکه تاسو پر ډن باندې کلیک وکړو نو تاسو به اوس بیا راشي دلته ته او دلته کې به تاسو د دوی طریقې لازمی کوي. دا اول نمبر باندې چې کوم دی دا به تاسو لږ مخته بوځي چې تاسو تصویر لږ صفاخ ښکاریږي او چې دویم نمبر باندې کوم دی دا به تاسو لږ ښکته راولي چې تاسو تصویر سیټ سیټ ته لږ تیار راشي نو تاسو تصویر به صحیح طریقې سره ښکاري او سیو کېدو لپاره به سیم به تاسو په پاسه په بره په درو ټکیو باندې کلیک وکړې او سیو ډیوایس باندې به کلیک وکړې او اوکې باندې به کلیک وکړې. د نننۍ ویډیو دا د بلې ویډیو پر خبرو رسولات اجازه ورکړي. په لوی الله مسپرم د الله پامه.